السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فدينن فيديو كبه إن شاء الله استاسور داس يعملون شيركم داس يعملون برتخايا ما تداغي بوجه بندي إنسان مال داركي الله رب العزة باغ إنسان مندي مال داري أولي يعني دا إنسان با غنيشي بل تبنا محتاجكي بل تبنا ودريكي كتر تكي دي بدا قوو كارو من عمل كي با ببكر موتي بنوم من يو كتاب دي پاي كي دقا غندي خبري ذكر شوي دي نو آغا و خبري كم يو دي چه با انسان مندي مال داري راولي او بل تي نمحتاج كي او بل تي نو دري نو ددقا كارونو پا بركت سرا الله رب العزت نو آغا و كارونو دقا دي در طول نا اول نه چه دي نو چه انسان چه دي مال داري كي كي وزارا نو الله رب العزت می مالداری را ولی آغا کار چی ده در طول نه رنبه چی ده آغا تلاوت که قرآن مجید ده کم انسان چی ده قرآن مجید تلاوت پا کسرت سرکی نو الله رب العزت پا پا دغا انسان منده غربت نه را ولی فقیری و بینه را ولی بلکه الله بی مالداری را ولی او الله پا دب عدبان داس حالت نه را ولی چا آغا بل تا ود ریگی او بل تا محتاج جی نو اولنی چی ده نو آغا ده قرآن مجید تلاوت ده دویم نمبر ده منس کول د منځونو پابندی کول منځ په احسنه طریقه سره کول په صحیح طریقه سره په خشوع وضو سره منځ کول د دې سره الله رب العزت په انسان باندې مالداری راولي دریم نمبر د الله رب العزت شکریا ادا کول الله رب العزت چې موږ او تاسو ته کوم نعمتونه راکړي دي په دغه نعمتونو باندې دغه نعمتونو شکریا ادا کول کم انسان چې د الله رب العزت شکریا ادا کوي نو الله رب العزت په ده باندې مالداری راولي کم نعم الله رب العزت کم نعمتون دیتا ورکڑی دی کنا چی دا بوتا زیادی قرآن کی اللہ رب العزت پرمائی چی لئین شکرتم لازیدنکم ولئین شکرتم لازیدنکم ولئین کفرتم من عذاب علیم کتا چرتا کی زمان پا دی نعمتون من شکریہ ادا کرا زبتا دا نعمتون نورم درکم کتا چرتا کی تا زمان پا دی نعمتون ناشکری وکڑا نو زبستا ولئین شکرتم من عذاب علیم زبتا تا پدقا ناشکری باندر دیر سخت عذاب درکم نو الله رب العزت وکي چې موږ ټول د الله رب العزت په نعمتونو باندې شکریا ادا کو او په دغه الله او کم انسان چې الله رب العزت د نعمتونو باندې شکریا ادا کوي نو الله رب العزت په بده باندې مالداري راولي په بده باندې به مزید بدل د غمال زیاتوي او ورپسې څلورم نمبر چې دی نو د الله رب العزت چې کوم استغفار دی استغفار کولی استغفار کوم ګناهونه چې موږ نشوي دي چې په هغې باندې استغفار کوو ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د ټول نه خوشقسمته سړی هغه دی خوشقسمته انسان هغه دی که نر دی او که زنانه ده هغه دی چې کوم د هغه په عملنامه کې د قیامت په ورځ د ټول نه زیات استغفار زیات راوځي استغفار کولو سره هم الله رب العزت په انسان باندې مالداري راولي ورسره یې د غلیبۍ نه ساتي او پنځم نمبر چې دی نو مدد کول څنګه مدد کول د نورو مسلمانانو سره مدد کول کم کمزوري مسلمانان دي د هغې مدد کول هغې سره په دنیاوي امورو کې په دنیاوي کارونو کې مدد کول مرسته ورسره کول د میال پرې د مال پرې یا داسې نور کوم چې د هغو ضروریات دي هغه پوره کول د خپل وس مطابق د هغو سره مرسته کول نو دې سره هم الله رب العزت انسان مالداره کوي ورپسې شپږم نمبر چې دی نو ښه سلوک کول دي د خپل والدینو سره د خپل رشته دارو سره د خپل خپلوانو سره بهترین اخلاق بهترین اخلاقو سره بهترین هر څه لکه د هغو خیال ساتل او د دې سره هم چې دی نو الله رب العزت انسان مالداره کوي د نه د غریبۍ نه نجات ورکوي ورپسې اووم نمبر چې دا ډېر بهترین عمل دی دا ډېر ښکلی مجرد عمل دی دا کوم اووم نمبر چې زه بیانوم نو د دې په دې سره الله رب العزت د انسان سره ډېر مال ورکوي د غریبۍ نه ساتي ځکه چې د صحابه کرام به دا عمل کولو د سهار مونځ نه پس پس سورت یاسین د سهار مونځ نه پس سورت یاسین او د ماښام مونځ نه پس سورت الواقعه او دا ور ثابت دي دا به صحابه کرام غوره کول دا معمول دا عمل ثابت دی چې د ماښام مونځ نه پس په هغو سورت الواقعه خامخا ویله په دې سره د الله رب العزت انسان د غریبۍ نه د محتاجۍ نه ساتي او ډېر مال ول الله ورکوي پاک مال ول ورکوي الله ول حلال مال ول ورکوي نو دغه اووه څیزونه دقه دي په دغې باندې انسان باندې مالداري راولي د غریبۍ نه ساتي د غمخوارۍ نه ساتي الله پاک د عمل کولو توفیق راکړي دا ویډیو چې دا مخکې ملګرو سره شیر کړي او ډېره ښکلې ویډیو ده او ورسره هیلال خان ټی وي ورسره سبسکرایب